دا تحصیل مندنا او ضلع تورغرد غریب اولس دپاره خوش خبری شیرشاه هسپتال اینډ ویلفیر ټرسټ نه وږی د اپریشن تھیټر افتتاح وکړه. په اپریشن تھیټر کې اے این ټی سپیشلسټ ډاکټر تیر سلیم اولنی اپریشن وکړو. میډیا سره د خبرو په وخت ډاکټر تیر سلیم وویل چې دې اپریشن تھیټر سره به د تحصیل مندنا او ضلع تورغر عوامو ته د کور په درشل د اپریشن سهولت راشي او هغوی به د ډګر او د نورو لو د هسپتالونو خلاص شي چې به وخت او پیسې بچ کیږي. ډاکټر تای سلیم وایي چې موږ نن سټارټ واغستو او دینه پس په دې اپریشن تھیټر کې هر قسم اپریشن کولی شي. هغوی وایي چې انشاءالله دې اپریشن تھیټر سره به زموږ د علاقې او ضلع تورغر خلکو ته سهولت راشي او ډګر د تګ راتګ به خلاص شي. په دې موقعه د لومبی اپریشن کوونکي مریض اټینډنټ وایي چې موږ هسپتال ته راغلو ډاکټر تای سلیم تا اپریشن تجویز کو او صرف په 15 گھنٹے ٹائم کې مو ټول کار وشو او اوس په کور ته ځو. هغوی وایي چې دا زموږ د فار لوی سهولت دی ځکه چې مهنګایي ده او د ډګر تلو کرایي راته بچ شوه. ډاکټر صاحب دا راته ووایې تاسو په شیرشاه هسپتال اینډ ویلفیر ټرسټ نه وږی کې دا اپریشن تھیټر افتتاح وکړه ده او نن په هغې کې تاسو اپریشن وکړو. اپریشن به کمې کمې کېږي دلته په کومو کومو ورځو به تاسو اویلیبل دي؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران صاحب ستاسو ډیر مننه چې تاسو راغلئ دلته کې موږ هم ټایم راکو. نن یو ډېر د خوشحالۍ موقع ده چې د مندن لپاره تورغر خلکو لپاره چې دلته کې موږ د اپریشن تھیټر افتتاح وکړه. دلته کې موږ ډېر ښه مزیدار سیټ اپ جوړ کړی دی. ډېر ښکلی بوټی ده ماشاءالله، ډېر جدید سامان دی پکې او انشاءالله دلته کې به هر قسمه اپریشن کیږي. نن پکې موږ د ٹرانسفر اپریشن وکړو او په کرار کرار باندې دلته کې جن سرجری گینی او آرتھوپیڈک آپریشن ہم شروع ہو ان شاء اللہ او دل تک ڈیر سیٹ اپ تم سارا او ان شاء اللہ ٹول خلق تو دا کور پہ درشل مانے دل تک سہولت ملے گی. بدے گرانا گرانا کہ دو روپئے میں بچت سی نا غریب پارا ڈیرا کا فائدہ تھا. ہم بخبل کوشش کو چیر خلق کو خدمت کو اور کم سے کم وسائل کی منگا ڈیر کارو کو مانا ڈاکٹر صاحب دا دے آپریشن تھیٹر سرا کم چپنا ہوگی کہ تاسو سٹارٹ کو بالکل بھائی ان شاء اللہ خلاص چی دل تک سر ہر قسم سہولت شدہ کم چپا ڈگر کے دے کم آپریشن چپا ڈگر کی گی ان شاء اللہ وہ دل تک کی گی او ان شاء اللہ پورا امید دی ضرورت پر ناراضی. ڈاکٹر صاحب تاسو پخپلا انٹی سرجن میں دا وګونو دا مرې دا پوزې دا دې به علاج کوي دا ریچ هر کس ما اپریشن دا غوا کوي نو پکمو کوم ورځ به تاسو اویلیبل یې چې مریضان تاسو ته راځي؟ زه خو دلته کې ډیلی اویلیبل یم. ماښام 5 بجو نه والا تر لیٹ ٹائم پورې سو پورې مریضان یې ناست یم او سنڈے باندې سهار نه والا تر ماښام پورې اویلیبل یم. دا اپریشن کوم خاص ورځ دی کنه هر ورځ؟ نه هر ورځ، چې کم ټایم کې دغه چاته دغه ضرورت یې هغه ټایم کې وکړو ان شاء الله. سدا سے خاص ورځ نشته او هر ټایم کې کې په ماښام کې کولی شو. دا خو زموږ خپل کور دی، خپل کلی دی، نو هر ټایم کې دا سہولت موږ خلکو لور کولی شو. باقی دې نه علاوه ایمرجنسی به د دې سره زموږ ډېر زیاته کور شي، ځکه چې دلته کې د اوټي ضرورت وي او کار به موږ کولی شو. خو اپریشن تھیټر موږ سره نه و، نو اوس دا اپریشن تھیټر دا سہولت راغی. ان شاء الله هر قسمه ایمرجنسی به موږ کوو، د شپې به هم کوو، دروازه به هم کوو، چې څه ټایم کې اویلیبل یو ان شاء الله کوو به. بالکل دا ہوں ڈیر ایکسپینسو مشین دے ماں اگست دے اس دل تک پہ دیکھ کلی کم کیا ہو ڈگر کلینک تو میں وہ نڑو میں چی دل تک خلق تھا سہولت موجود ہی دا کیمرہ تھا پہ ذریعہ مانے منگا پوزا مرائے گنا گورو نہ منگ تڈیر آسانی پدے ذریعہ باندھے اور ددی منگ سے ایکسٹرا چارجز نہ کہو ہم پتا گئے داغے کی فیس کی منگا مریضان تھا سہولت ورک لے دے او ستاسو د ماشوم اپریشن او شو په شیرشاه هسپتال او ویلفیر ټرسټ نه وګه کی د ډاکټر د کلو نه مخلا شو او لیک سات کې به ان شاء الله کوټ تم دې په دې ولا سوال نه هو به جی ډیر مننه چې تاسو په کوسه کو دا وخت میرا ورو ډاکټر صاحب خاله او نو ورته دې ماشوم لري چې کې چې لګې سره څو کو ډاکټر ته بوزو کم دې ته بوزو ډاکټر صاحب به دې ته بار سوو شي تاسو او دا درا کارو شو ګنټه به دې نو راګي چې ډګر ته تاسو دې نه خرچه به ډېر زیاته کېده تقریبا د ډېر په ټیکسي او په دې دا غې نه خلاص شو نو سو خرچه هو بس نه سامنے غې ډېر زیاته کېږي راځي زه راځي ګاډو کرایې نه ګرایې او شی ګران دې ټولو خرچه نه ګرایې ته پوه شي نو بس ډېر وخت سہولت نه کراوي په دې ځای باندې پوه شي هسپتال باندې او لا پاتې کامیاب